تقريبا څلور لسیزې کېږي چې په افغانستان کې جګړه ده، او دا جګړه طبعا بیرونی او داخلي عوامل لري. اوس تر بل هر وخت د سولې دپاره امیدواري زیاته شوې، خصوصا کله چې د امریکا او طالبانو ترمنځ یو تفاهم لیک امضا شو چې هغه د بین الافغاني مذاکراتو ته لاره هواره کړه. په هغه کې د طالبانو د بندیانو خوشې کولو مسله ده. تقریبا 3000 بندیان خوشې شوي دي او لا بندیان نور هم خوشې کېږي. نن طالبانو هم یو تعداد بندیان د افغان حکومت خوشې کړل. زه فکر کوم د بین الافغاني مذاکرات ته مونږ ډېر نږدې یو، ډېر احتمال لري چې په همدې میاشت کې بین الافغاني مذاکرات شروع شي. همدر صاحب، دغه بریدونه په څه معنا دي؟ د طالبانو لخوا بریدونه پرون په زابل کې بریدونه شوي وو، هلمند، فراه ولایتونو کې افغان ځواکونو هم ځواب ورکړی دی، بهرنۍ ځواکونو هم په طالبانو بمبار کړی. دغه بریدونه او دغه جنجالونه څه پیغام رسوي؟ متاسفانه هنوز هم د بې اعتمادۍ فضا ده، او ما مخکې عرض وکړو چې دا جګړه بیرونی او داخلی عوامل لري. شاید ډیرې داسې کړي د هیواد دننه او بیرون وي چې دغه پروسه سبوتاج کړي. یقینا چې هر ډز کېږي دا د افغانانو دپاره قابل د قبول نه ده. خو دلته څلوېښت کاله جګړه وه، اوس هم جګړه خپل طرفداران لري. شاید د هغوی هڅه او کوشش دا وي چې دغسې زمینه سازي وکړي چې دواړو خواته بیا جګړه پیل شي او دا بین الافغاني مذاکرات وځنډېږي. خو په ډېر احتمال سره زه ویلی شم چې په دې میاشت په وسط کې یا مخکې شاته شاید مذاکرات بین الافغاني شروع شي. همدر صاحب، یوه خبره چې تقریبا ټول افغانانو ته مهمه ده، هغه د تیرو شلو کلونو لاسته راوړنه ده. تاسې په نظر کې د طالبانو سره توافق وشي، آیا دغه هغه وخت کې به دا نوی نظام چې د طالبانو سره په توافق جوړیږي، آیا دا به ورته دغه نظام چې اوس موجود دی، یا په دې جوړښت کې به یو څه بدلونونه ستاسې په نظر راځي؟ څلور لسیزې دنیا کې ډېر مثبت تغییرات راغلي دي، او افغانستان کې هم فکرونه بدل شوي دي. زما په اند چې په دې هېواد کې جګړه نه وي، دا ټول ارزښتونه به د پخوانه بیا ښه وپالل شي. که دلته د ولسواکۍ خبره ده، مونږ ولیدل چې د جګړې له وجې نه، د نامې له وجې نه ټول افغانانو ونه شو کولی چې رایه وکاروي، او دغه وسینی حکومت هم چې راغلی د خلکو د رایې په اساس نه ده راغلی، یو سیاسي تفاهم وشو. طالبان هم باید په دې باندې پوه شي چې نننی افغانستان پرونی افغانستان نه ده. دلته اکثر افغانان غواړي چې ازادي ولري، او د رایې د استعمال حق ولري، مطبوعات باید وي، ټول باید ښوونځي ته لاړ شي، خصوصا نجونې او هلکان. دا د ټولو افغانانو غوښتنه ده، او د دې په مقابل کې زما په اند هیڅوک هم نشي درېدلی. بله، همدر صاحب، د وروستۍ پوښتنې په توګه، یو شمېر افغانان په دې نظر دي چې د طالبانو دغه وروستیو بریدونو زیاتوالی په دې معنا ده چې دوی د سولې په خبرو کې وکولی شي زیات امتیاز واخلي. تاسې هم په همدې نظر یاست؟ دا بریدونه په دې هدف دي چې ډېر امتیاز ترلاسه شي؟ دقیقا مقابل لوري چې جنګیږي، بیا کله چې دوی د مذاکرات ته ځي، دوی کوشش کوي چې ډېره سیمه ترلاسه کړي او خپل جنګي ځواک وښيي، تر څو چې په سیاسي مذاکراتو کې بیا دوی ډېره ونډه ترلاسه کړي. اما یو شی ده چې افغانان له دې جګړې نه ستړي دي. که هر څوک غواړي چې په افغانستان کې اقتدار او قدرت ترلاسه کړي، بهترینه لاره یې ډیپلوماسي ده او سیاسي ژبه ده. د ټوپک نه خلک ستړي دي.